بسم الله الرحمن الرحیم د افغان روبوټیک ټیم HTML5 کورس ته په خیر راغلی. زه یم وحید احمد ستاسو استاد. په تیرو دوه ویډیوګانو کې موږ د HTML فارم زده کړل، پارت 2 او پارت 1 کې چې موږ څنګه یو فارم جوړوو، د دې کې څنګه موږ بټنز جوړوو، څنګه پکې پاسورډ، د چیک باکس، ریډیو بټن جوړوو چې هغې نتیجه موږ ته دا وه. دغه موږ ته نتیجه راغلې وه. موږ دا ریډیو بټن جوړ کړ، د چیک باکس مو جوړ کړل. دې نه علاوه اوس به موږ څنګه کولی شو دا ټول داسې په یو لاین کې بند کړو، د فارم نه څنګه دې ته بیا بله نوم ورکړو او څنګه د ټول معلومات یو پراجیکټ شکل کې موږ جوړولی شو چې یو فارم ته جوړ کړو. هغه به اوس موږ کوو. هغې دپاره به موږ دا ټول ختم کړو. اول سر نه به یو نوی هغه جوړ کړو، نوې ټیګونه به ولیکو. اول موږ فیلډ سیټ ټیګ لګوو. فیلډ سیټ څه مطلب؟ لکه ما تاسو ته چې وویل چې څنګه دې نه داسې لاین راتاو کړو، چارچاپېره هر خواته یو لاین ترې راتاو شي. همیشه موږ د کرکټ کې هم کتلی دی چې فیلډینګ یې سیټ کړو. فیلډینګ سیټ کول څه؟ چارچاپېره یې فیلډران ودرول. نو دې ته د نوم یې ځکه ورکړی فیلډ سیټ چې څنګه خوا او شاته موږ لاین راولو او څنګه دې ته بره بیا نوم ورکړو. پاس چې کوم نوم پرې راځي هغه څنګه ورکړو. هغې دپاره موږ د لیجنډ کوم ټیګ دلته لیکلی هغه استفاده کوو. لیجنډ معنی دا ده په انګلیش کې مشر، یو غوره کس. نو اول نوم یې چې کوم دی هغه دا دی. موږ به ورکړو ساین اپ فارم. ساین اپ فارم دا به وله ورکړو نوم. دا به سیو کړو. دا چې سیو کړو دلته به اوس راشو، موږ به یو لیبل ولګوو. دې ته به نوم ورکړو فرست نیم. انپوټ به کړو. ټایپ یې څه دی؟ ټیکسټ دی، عام لیکل دي. نیم به ورکړو اف نیم، فرست نیم. دلته به بي یا ټیګ ولګوو چې دا نوي هغه کې راشي، لاین کې راشي. دا به موږ ځان سره اوس کاپي کړو چې لاندې همدا اچوو څو ځایونو کې. لیبل سره به کاپي کړو چې لیبل هم ضرورت دی. دا به دلته کاپي کړو، یو به بل هم کاپي کړو، یو به بل هم کاپي کړو، بل به هم کاپي کړو. ښه، فرست نیم خو شو. فرست نیم نه بعد همیشه څه پوښتنه کېږي په دې سایډونو کې؟ لاست نیم. بیا څه کېږي؟ پاسورډ راځي یا ایمیل راځي. ایمیل به ولیکو موږ. دلته به کالن ورکړو چې دا لږ صحیح راشي. ایمیل مو لیبل کې ورکړو. دلته ایمیل لپاره به د دې هغه کړو بیا ایمیل ټایپ چې کوم دی دلته به ورکړو. نیم به چینج کړو، ایل نیم به کړو، لاست نیم. ایمیل به کړو، ایمیل فیلډ، ایمیل ټیکسټ. دلته به د دې بدل کړو، دا به پاسورډ ته واړوو. پاسورډ شو. ټایپ به یې کړو پاسورډ چې دا ښکاره نه شي. هغه موږ اول ویډیو کې زده کړي وو. دلته به نوم ورکړو پاس. دلته به راوړو کنفرم پاسورډ چې خپل پاسورډ تاسو کنفرم کړئ، وګورئ پاسورډ مو صحیح دی که نه دی صحیح. کنفرم پاسورډ. دې ته به هم ټایپ پاسورډ کوو. کنفرم پاس. اوس به دا سیو کړو ځان سره چې دلته څه معلومات موږ سره راغلي. دا تاسو کتلی شئ د لاین ترې راتاو شو، دا وګورئ. او دلته ساین اپ فارم برئ، هغه لیجنډ کوم نوم ورکړی هغه شو. دا نیم شو، دا پاسورډ شو. دلته فرست نیم، لاست نیم، ایمیل، پاسورډ، کنفرم پاسورډ شو. اوس به دلته موږ بل واچوو
چې یو به بیا ټیک بل هم ورکو چې هغه لږ لرې راشي. دلته به ورکو لیبل، select your gender، select gender چې خپل جنډر سلیکټ کړئ. بیا ټیک وکړو. دلته به انپوټ واچو. په دې کې به اوس ټایپ کې مونږ ولیکو ریډیو بټن چې مونږ زده کړی چې مونږ ریډیو باندې څنګه ورکو. دلته به ورکو جنډر، بیا دلته به ولیکو میل. دلته بیا لاین بریک وکړو. دلته به بل انپوټ واچو. دې ته به ټایپ ریډیو ورکو. نیم به جنډر کو فیمیل. بیا دریم به واچو چې هلته دریم موجود وي همیشه دپاره. ریډیو جنډر ادرس. بیا ټیک وکړو. دا به سیو کو ځان سره. اوس به دلته وګورو سلیکټ جنډر دا هم راغلو ځان سره. تاسو یې کتلی شئ یو سلیکټ کولی شو په دې کې. دلته به هر یو کې یو بی آر واچو چې بیا بل به هم یو واچو چې دلته لږ خالي ځای راشي، لږ ښایسته جوړ شي. دلته به وګورو دا صحیح راغلو. بل به هم دلته واچو. دلته به یو ورسره بل واچو. دلته به هم یو واچو. په دا سیو کو. دا به سیو کو ځان سره. تاسو وګورئ دا لږ صحیح راغلو. اوس دلته به اوس یو بل ورکو. بل یو لیبل به ورکو چې دا ټیکسټ موږ څنګه استعمال ټیکسټ ایریا څه دپاره ده. دلته به لیبل کو او به لیکو اډرس. یو اډرس چې ستا ادرس څه دی، پته دې څه ده، هغې دپاره به یو جوړ کو. دلته به بیا به نه اچو، ټیکسټ ایریا به واچو. ټیکسټ ایریا چې کوم ټیګ موږ لیکلی و د هغې استعمال چې وکړو. ټیکسټ ایریا دا به خالي پرېږدو، ثبت به یې کوو. د ټیکسټ ایریا څه دپاره ده، د دې موږ نه و لیکلی چې دې څه استفاده ده. همیشه د نیم، پاسورډ، لاست نیم، ایمیل دې دپاره کم هغه اجازوي لفظونو چې کم تاسو لیکلی شئ. ټیکسټ ایریا چې کله تاسو یو کسټمر نه زیات معلومات اخلي، یو شکایت اخلي، یو څه باره کې معلومات دې اخلي، هغه بیا ډېر وي. دا هم د دې کوم څه ټیکسټ لیکلی کېږي، لکه زه اوس وګورم دا کې ډېر لیکلی شمه، دا ختمیږي نه، خو په هغې کې ډېر نشم لیکلی، نیم او لاست نیم او پاسورډ په دې کې. نو ځکه موږ دلته ورسره دا لیکو چې ټیکسټ ایریا ستاسو اډرس چې کوم دی. داسې به موږ اوس وکړو چې دا معلومات پوره شول. چې اوس موږ دې نه بعد څه لیکلی شو، دلته به موږ بټن واچو چې دا معلومات ثبت شي موږ سره، سبمیټ شي. چې سبمیټ یې کړو دلته به نوم ورکړو سبمیټ، سیو یې کړئ. دا شو جوړ شو چې دلته تاسو ټول معلومات ورکړئ. علي خان علي @gmail.com پاسورډ دلته به وکړو میل، وبه لیکو یونایټډ کینګډم. به داسې چې وکړو دا معلومات به پوه شئ چې هلته لاړل. صحیح شو. داسې تاسو معلومات بیا صحیح ورکولی شئ. نو دا شو زموږ د نن دپاره ویډیو چې په دې کې موږ دا زده کړل
دا مو وکتل چې موږ څنګه یو پروجیکټ شکل کې دا جوړولی شو. دا زموږ د تېرو دوه ویډیوګانو د فارمز پارت 2 پارت 1 یو نتیجه وه چې هغې کې موږ دا ټول زده کړل. هغه موږ دلته اوس استفاده کړل، یو فارم مو جوړ کړو. دا همیشه چې تاسو ویبسایټ جوړوئ د دې به تاسو ته ضرورت راځي. تاسو کوشش وکړئ زموږ ټولې ویډیوګانې ځان سره وګورئ اول نه تر اخره پورې چې HTML تاسو مکمل زده کړئ. د نورو ویډیوګانو دپاره، د نور کورسونو دپاره زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ. انشاءالله تاسو ته به موږ د CSS جاوا سکرپټ دا ټول ویډیوز انشاءالله کورسز جوړوو. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.